بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. الله دې وکړي چې روغ او جوړ به یو د صحت جامې به مو پر تن وي. زما محترمو ملګرو، نن زموږ او ستاسې د درس عنوان دی، د درس موضوع ده په ادب کې د ادیب څهره. یعنې موږ څنګه کولی شو چې د یو ادبي اثر د مطالعې نه وروسته موږ د هغه څهره وپېژنو، د هغه په فکر باندې پوه شو، د هغه عقیده وپېژنو. د ادب څېړونکو لخوا یا د ادب څېړونکو په عقیده باندې غوره او ریښتینی ادب هغه دی چې په هغې کې د ادیب روح وځلیږي، د ادیب روح وځلیږي او لوستونکو ته پکې د ادیب چهره له ورانه ښکاره شي. لکه څنګه چې مخکیني درس کې داسې وویلی شو چې ادب د ژوند تنقید او ترجمان دی. ادب ته د ژوند تنقید او ترجمان ویل شوی دی. نو د همدې نظریې په اساس داسې ویلی شو چې رښتینی ادب هغه دی چې د ادیب د زړه او له دماغو څخه راوتلی وي، یعنې د زړه او دماغو زیږنده وي. نو د همدې په اساس دا اړتیا پیښیږي چې د کتاب مصنف یا لیکونکي د پیژنګلوی څخه مخکې د هغه لیکوال او یا د رامنځته کوونکی وپېژندلی شي. یعنې څنګه د یو کتاب د مطالعې نه مخکې تر مخکې باید دغه کتاب د لیکونکي په هکله معلومات ترلاسه شي چې دا څوک دی او دا د کوم فکر خاوند دی، یعنې دې په هکله پوره معلومات وشي. ولې؟ ځکه چې لیکنه یا ادبي اثر په اصل کې د ادیب د ذهن تصویر دی. لیکنه هغه منثور وي او که منظومي وي، شعر وي او که نثر وي، نو دا د یو ادیب د ذهن تصویر دی. نو پس لوستونکو ته لازمه ده چې لومړی د ادیب سره اړیکې پیدا کړي. دا به ډیره بهتره وي چې اړیکې پیدا کړي. یا داسې ویلی شو چې هغه ښه وپېژنو، هغه لیکوال ښه وپېژنو، بیا یې پس هغې کتاب مطالعه کړو، د هغه په هکله اضافي څېړنې مطالعه. یعنې دا به داسې ووایم چې دا اکثره د تنقید والاو دپاره به ډېر مؤثر تمام شي. هر هغه څوک چې د یو چا کتاب باندې تنقید کوي، کره کتنه کوي، ریسرچ کوي، تحقیق کوي، نو اول تر اوله باید د لیکوال په هکله معلومات ترلاسه شي. د هغې د پیژنګلو نه وروسته د هغه په احساساتو او په جذباتو باندې، همدارنګه د ادبي اثر په معنا او مفهوم باندې په دغه لیکلي کتاب، نثر، شعر کې راوړل شوې معنا، پیغام ډیر زر او په اسانۍ سره درک کولی شي. کله چې یو لیکوال وپېژنې نو هغه د لیکوال کتاب په هکله ته د هغې په معنا باندې ډیر زر پوهېدلی شي. هغه چې کوم پیغام په یو نثر، شعر کې ورکړی وي، هغه ته ډیر زر درک کولی شي، اخذ کولی شي، اخیستلی شي. ځکه یوه رښتینې او اغېزناکه مطالعه هغه وخت کېدلی شي، یوه رښتینې او ډېره اغېزناکه مطالعه، پرتاثیره مطالعه هغه وخت کېدلی شي چې د اثر د لیکوال یا ادیب او لوستونکي د ذهن ترمنځ مستقیمې اړیکې پیدا شي. چې د اثر د لیکوال یا د ادیب او لوستونکي د ذهن ترمنځ مستقیمې اړیکې پیدا شي. یعنې لنډه داسې ویلی شو چې په هر عالي او غوره ادب کې د هغه د تخلیق کوونکي شخصیت په یوه او یا بل بڼه یا بل شکل باندې څرګندیږي. هر څومره چې په یوه ادبي اثر کې د ادیب خپلې ذاتي تجربې په رښتینې توګه تصویر شوي وي، یعنې په یو ادب یا په یوه لیکنه کې لیکوال خپلې رښتینې تجربې راوړي وي، رښتینې
تجربې راوړې وي نو په هماغه پیمانه په هماغه اندازه په ادب کې رښتینوالی رښتیاوالی جدت او اصلیتوب موجود وي او دغسې ادب یا دغسې ادبي اثر د لوړ او غوره یا معیاري ګرځي یو ښه او عالي ادیب د ژوند بېلابېل اړخونو ته په ډېر ژور نظر سره ګوري واقعیتونو ته ورنږدې کیږي ادیب د ژورې کتنې او فکر په نتیجه کې د ژوند ډېرو باریکو او نازکو اړخونو ته ورداخلیږي چې د ټولنې یو عام وګړی یې نشي لیدلی یعنی د یو ادیب د شاعر او د لیکوال نظر او د ټولنې د یو عام وګړي نظر سره جدا دی ځکه چې د ټولنې یو عام وګړی هغه شیانو ته چې د شاعر پام وي د یو لیکوال پام وي د عادي سړي هغې ته نه وي پام هغه ځکه چې شاعر یا لیکوال د ژوند مختلفو اړخونو ته نظر کوي د میلټن په وینا ښه او غوره ادب د ادیب د ژوند وینه ده میلټن وایي چې یو ښه ادب معیاري ادب دا د ادیب وینه ده یعنی لکه څنګه چې د یو انسان وینه په بدن کې حرکت کوي او بغیر د وینې نه ژوند ناممکن دی یعنی انسان یا لیکوال د وینې په اساس باندې پایي نو همداسې باید ښه همدغسې غوره او معیاري ادب هم رامنځته کړي که لوستونکي د همدغه روحیې له مخې په اخلاص او صداقت سره د ادیب اثر مطالعه کړي نو خامخا به د ادیب یا ادبي اثر په روح باندې پوهېدلی شي د عادي او عالی ادب یو ډیر ستر یا لوی توپیر په همدې کې دی چې عادي یا معمولی ادب تخلیق کوونکي د معمولی لیدلوري نه یا په معمولی نظر باندې ټولنې ته ګوري یا د ټولنې مختلف مسایل په معمولی انداز سره اوري او بیا په خپله لیکنه کې په معمولی توګه یا په عادي توګه باندې یادونه کوي خو یو غوره ادیب خپلې ذاتي تجربې وړاندې کوي د ټولنې مختلفو اړخونو ته په ژور نظر سره ګوري د همدغه ژور نظر په اساس باندې یو غوره او معیاري لیکنه رامنځته کوي چې د کارلایل په نظر باندې دې ډول ادب ته اصلي غږ وایو همداسې په لنډ ډول ویلی شو هر کله چې یو ادیب یو لیکوال یو اثر په اخلاص او خلوص صداقت سره مطالعه کړلی شي نو د ادیب چهره پکې له ورانه معلومیږي یعنې دا پکې پیژندلی شي چې دغه لیکوال د کومې عقیدې خاوند دی آیا دی په دې خپل لیکنه کې که هغه شعر وي که نثر لیکنه عمومي عام معنا ده چې دی اسلام طرف ته ډیر مایل دی او که نه سیکولر طرف ته ډیر مایل دی یعنی د عقیده ډیره څیړلې ده مذهب ډیر څیړلی دی او که نه عام سیکولر او کیپیټالیزم دې اندازې ته تللی دی روماني اړخ یې ډیر دی او که نه انقلابي اړخ یې ډیر دی یعنی تاسې د یو لیکوال د لیکنې د مطالعې نه وروسته د هغه څهره له ورانه پیژندلی شئ خو په دې شرط چې په اخلاص او خلوص سره یې مطالعه کړئ نو زما له خوا نه ټولو لیکوالانو ته هم دا نصیحت دی چې په خپله لیکنه کې د ډیر دقت څخه کار واخلي او ډیر ژورې کتنې نه وروسته د خپله لیکنه شعر وي که نثر وي رامنځته کړي د توجه نه مو ډیره مننه ژوندي اوسئ آباد اوسئ چا چې زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو د یوټیوب چینل در سره هم سبسکرایب کړئ دغه ویډیو مخکې شیر کړئ تر څو نورو ملګرو ته هم ورسیږي ډیره مننه